عارف حقانی صاحب, دا پیپلز پارٹی اور دا سیاسی اتحاد جنرل سیکرٹری جناب فضل حاجی صاحب, ملک اسرائیل صاحب, حیات صاحب, زاہد صاحب, عدلت نور چکم مشران دی, دا قوم مشران دی, دا علاقے زوانان دی, علماء دی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انہوں دا خبرہ دا نننے غنڈا دا دا ٹول مومن قوم مسئلہ دا, دا زان لے دا تحصیل ساقی مسئلہ نہ دا, دا حدود معلوم اول دی, فل حد معلوم اول دی, دے چکم خلق راغلے دے غٹھول تزا خراج تحسین پیش کوم او ہر کلے ہوتے ہوئے ما خدا زما مرگر و خبر وکری نور بیم کئی خزر کشن دا خبر مختلف طرف تبیول غوال ما او دیر اہم پوائنٹ دے اغدا دے چے دلتا دا مومن چکم ڈی سی دے, دا مومن چکم پدی وقت ڈی سی ناستے دے, دا دیر منافق انسان دے, دا غدار دے, دا کرپ دے, او دا کی دہایا ذات نشتے دے دغ ڈی سی تو ما چلا شمڑا چلا ڈب گھر ہی تھا تب بنگڑی ہوا شوا اجڑا اس کا خوب را بڑے دے قوم مشران کشران ٹول سیاسی قیادت پدی خبر متفق دے چل ما حدود دی معلوم شی او تر تدشپی را شی غلق غلا غلا کے اخپل لیوی پورس و پولیس روان کا دل تود رے گا دخان دی سا خیستی دی یا غلا ڈاکو تپا پیاسو مون نشولی تب غرب روپو مون نشولی تپا کرپشن مون نشولی زار اخرا او دا خپل جون ختم کملا شرم مکتالا شرم پکار دے جدا غلطا بلی و شیر آوست ہے سودائی دے دا کرونا نمخ یا لچا سالا سنوی لاول بی پی یوی راوست ہے دے جو لال شا مرا تو کور کے کینا زان ایسولیٹ کا او کرونٹائن تلال شا خود علاج وکا تا تا چاوی تو لال شا بومندو کی ڈی پی او شا دا ڈی پی او دسی زاد دا خلقو تا انہوں قوم را پاسے گئی لاول دا دی غلو نظان خلاص کئی لاول دا دی کرپ دی انتظامی نظان خلاص کئی لاول دا دی کرپ دا رو کرس نظان خلاص کئی بے رازی دلتا با جگڑا کئو دا خوز ما خفی پا خپلے ہوئی دا غزالیم انہوں تا سلتا دا خبر کو ما چی منگا یا ورز دسے زائد خان تو ہم یو احتجاج بکو بغلانے کی او دا خبر بکو چی مومن ڈی پیو مومن ڈی سی دا منگ نگوالو غوالے کنے غوالے کنے بلا خبر از ماں دا بارڈر دا وہ کمریا ہو کچھ بھی زوت مریا ہو کچھ بھی مومن بمنی دا خامرا دا بارڈر دا مومن دے دا مومن دے دا نہ خان دے نہ نواب دے خان و نواب تو ما کرم سروا میں کس طرح بے دے پشت مان جانو ما اور کس طرح مقام دے یہ پلا اس دا سلام کلیکشن تیروت اس خفکے گی ما منگا پرم نہ خلق یو منگا جمہوریہ سیاسی خلق یو منگ لدا پکارا چمنگ ابو بندر کے اوتا کی نالتا او دا چک موسن دا ور گوند کو دا سدل تنو مانو دیو تمنگ دا خبر کو با جوڑ انتظام تم دا خبر کو دا خلق کو تم کو چرو خپل زور تاریخ ریات کئی زور تاریخ ریات کئی تہ چزما مشر راوس تاوی تو خزما سیاوی تا چنن خان شو 2 روپے دے پیدا کری دا دا مطلب نہ تہ جرازا پسابی ابو مومن مانک پیک دا رونا من زستا صدا خبر کوما تا صدا خبر کوما اے قوما اے مومن قوما غیرت من خلق استی ہمیشہ م غیرت کرے لے نرونو نکونو غیرت کرے لے را پاسے کے تو خپل حق د پارا د ظالم نے تپو سو کئی تدا ظالمانو گریوان تلا سو چوی چدا مو تمانی دا ڈی سی دا سی او ڈی پی او بشکل کے مسلط دی دا ڈی سی او ایس نے دی دا کمران دی دیو دیو می دی چکه می دی هغه د اوس پنی نه جوړی دی زرت غاری مزم کو نورم لگے د کرپشن کای و سروان دی یو طرف ته می دا غه طرف نه حدود را غونډی چار صدې سم حدود را غونډی دې طرف ته می دما جوړ سو حدود را غونډی آیا من کړه و کوڅ روډ تاسو ما تاسو دا خبره کومه خپل حق غواړی او دا منای چې لازم حق دی او دیو ډیر په قربانی ورکو دا د یو کس مسله نه ده زاہد مسئلہ نہ دا دا ندی او پاٹھے مسئلہ دا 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 ٹول ممن قوم مسئلہ دا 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 ٹول ممن قوم مسئلہ دا دے دا پارا پکار دی چہ ہر یو سڑے ملاو تڑی او دل تراشی ودری گی کہ سخت ای کہ نارے ای کہ رات ای کہ جیلی کہ قیدی ات تا بغالا گی انشاءاللہ و دا ظالمان دا دا نا اہلا دا بے حصہ دا ڈی پی او ڈی سی او انہوں نے دا خلاف بد تحریک چلو دا چیز ممن دا شڑے نہیں قلار بنے کینو
کمیٹے نے جوڑی کری مواد پارا پہلے کی غلا چولی دی ڈاکوان یہ بھی کیا چولی دی وہ دا بگر جو دا بد غریبان سروے کری اگر مطل دے وہ دا مست وہ دا مستی وہ دا کٹوئی واکی وہ پیشولا ورکو دا خلق کرنو منگ نمانو سبا دا پارا تو باتا کی منگ احتجاج دے ہم نے دی ڈی پی او خلاف احتجاج ڈی پی او اور دی ڈیس خلاف احتجاج دے تو قوم راشی نہ بجے باو تیتا اور دا غیر پوری وہ قلار نکینو ترسو پوری مجھے دیو کس طرح گل کرنی دا دا ممانو رسولی